د کورونا ناروغي یا د وایرس پرېدل دا عام دي او ټول ولسونو ته ضرر دي، هم دولت کې نه، که دولت نه بیرون دي غریب دي مول دي. نو د دې مبارزې سره مونږ یوازې حکومت نشو کولی چې ټول کارونه وکړي، نو یو ولسي مبارزې ته ضرورت دی. اول خو زما هیله بیا د ننګرهار او د افغانستان د ټولو ولسونو نه دا ده چې د دې وقایې دپاره همدا ده چې بیروبار څوک جوړ نه کړي، لاسونه ور نه کړي، غېږې ور نه کړي، بنډارونه ونه نیسي، خپل لاسونه باید بنډارونه ونه کړي او خپل لاسونه باید په مقرره په صابون باندې نیسي. دا یې هغه د علاج مهمه ده چې یعنی فاصله پیدا شي تر څو د وایروس انتقال یو بل ته مخه ونیول شي. دویمه مسله چې موږ سره اوس مشکلات کې وو هغه دا ده چې زمون یو تعداد هیوادوال چې د تورخم د فرضي کرخنه اخوا ته خیبر پختونخوا کې هلته دي او پاتې دي چې دروازه بنده شوې ده. احتمال شته چې دروازه یا دا هفته یا بله هفته کې بیرته شي. نو اول زمونږ د هغه دوستانو نه چې هلته دي دا مې هیله ده که ګزارې کېږي خپل پردی لري، نو ښه دا ده چې همالته خپل ځان قرنطین کې همالته پاتې شي. بیا چې دې خواته راځي موږ مجبور یو چې دیو دلته قرنطین کو، د دیو طبي هغه سکریننګ یې باید وشي او دا یو تکلیف دی، موږ پرې باندې پوهیږو. اما موږ نه غواړو چې د هرات پیښې چې هلته وشولې هغه ستونزه دلته بیا تکرار شي، هم ننګرهار هم مشرقي او هم د افغانستان نورو ولایتونو ته دا ویروس خپور شي. نو په دې اساس باندې هلته موږ د قرنطین لپاره امکانات شروع کړي دي. په دې وخت کې یو مشکل چې موږ لرو هغه د زیاتو بسترو توشکو کمپلو موجودیت دی چې په جلال آباد ښار کې هم نشته دی او په کابل کې هم مشکل ده چې موجود وي په دې لویه پیمانه باندې، ځکه موږ نه پوهیږو چې زر کسه راځي 5000 کسه راځي. نو دېو دپاره باید موږ یو سهولت برابر کړو. دا چې د ننګرهار او مشرقي ولسونه میلمه پاله خلک دي، په حقیقت کې دغه کسان زمونږ میلمانه دي. نو میلمه دپاره موږ او تاسې څه خدمات چې زمونږ وسه کېږي هغه باید ورته عرضه کړو او هغه د میلمه قدر وکړو. نو په دې حساب باندې زه تاسې دا توشک او بالښت کمپلې ګورئ، ما په کونړ کې د خپلې میهمانخانې نه دا راټولې کړلې او دلته مې راوړې چې دا زه تورخم ته ولېږم. نو زما په ننګرهار ولسونو باندې چې میلمه پاله خلک دي، دا مې هیله ده چې هر څوک د خپل کور نه یو بالښت، یو توشک، یوه کمپله او یوه روجۍ هغه ښې هغه بهترین چې لري، نه چې خراب شی راوړي. دا باید موږ دې میلمنو دپاره راټولې کړو، څوک یې که ولایت ته راوړي، که ناحیو ته وړلی شي، که ولسوالۍ وته. نو دا به موږ راټولوو او تورخم ته به انتقالوو تر څو چې د خپلو هیوادوالو د خپلو میلمنو صحیح قدر او پالنه هلته وکړو. نو زما د ټول نه دا هیله ده. او اوس به ګورو په ننګرهار کې هم ډېرې اویلۍ هم شته دی چې دې اویلیو کسانو تر اوسه پورې څه برخه په دې کرونا د ویروس د مخنیوي په خاطر یعنی اخیستې ده، تر اوسه پورې خو ډېرو پکې برخه نه ده اخیستې. نو اوس به وګورو چې د خپلو حویلیو توشکونه، بالښتونه، کمپلې تورخم ته لیږي که نه لیږي. او همداسې په ټولو ولسونو، هم د جلال آباد په ښار کې، هم په ولسوالیو کې زما دا غږ ده چې یو کمپله، یو توشک، یوه ښه روجۍ او بالښت چې په حجره کې ښه لري، دا د هر چا وسه کېږي تر څو چې کومک وکړي او د خپلو میلمنو قدر وکړو. دا زما د ټول نه هیله ده. دویمه مسله دا ده چې د کې شک نشته چې موږ د کورونا فنډ په نوم باندې یو اکاونټ، یو کمیټه تعین شوې ده. هغې به پیسې کمې یا زیاتې راټولوي، مستحقو کسانو ته به لیږي، خو دا شرط نه لري چې خل دې موږ سره کومک وکړي، خل دې موږ سره مستقیم کومک وکړي. ښه دا ده چې هر څوک په خپل کلي کور کې چې غریب سړی ګوري لاسنیوکې وکړي او هغې سره د یوې میاشتې یا دوو میاشتو هغه خوراک چې د کورنۍ د هغې ته وکړي. یعنی شرط دا نه دی چې دا پیسې دې موږ ته څوک راوړي. یعنې دا یو بحراني حالت دی، دا یو ولسي مبارزه غواړي او دې کې هر څوک د خپل یو ګاونډي سره باید کومک وکړي چې وسه کېږي. زما د ټول نه دا هیله ده چې یوازې د حکومت په تمه باندې مو وسه. په داسې بحرانونو کې د ولس رول مهم دی او ولس ډېر څه کولی شي. او زه د ننګرهار ولسونو نه مننه کوم چې تر اوسه پورې د کورونا د وایروس د مخنیوي په خاطر باندې
موږ سره پوره همکاري کړې ده. یو بل شی په اخیری کې غواړم چې یادونه وکم، په ننګرهار کې یولس مشکوکې پیښې تر اوسه پورې ثبت شوې وې، چې نهه نتیجې کابل ته لیږل شوې ده او دوه دلته په لابراتوار کې د ټیسټ لاندې. کوم چې کابل ته دا پیښې تللې دي، یوازې یوه پکې مثبته وه چې هغه د حضرت بلال چې د لغمان اوسیدونکی و، هغې اوس پرون د والي صاحب سره وویلمه، حالت یې مخ په ښه کېدو دی، تداوی لاندې دی، نورې ټولې منفي وي. یعنی وایروس اوسه پورې په ننګرهار کې خپور شوی نه دی، نو په دې خاطر باندې موږ غواړو چې د دې مخه ونیسو، ځکه علاج خو بل علاج نه لري، دوا نه لري، بل یعنی طریقه نشته ده. نو ښه دا ده چې موږ په وقایه کې ولس کومک وکړو. صحیح ده چې په ولس باندې تکلیف راځي، زحمت راځي، خو وقایه د معالجې نه ښه ده او مؤثره هم ده. تر اوسه پورې نتیجې ورکړله، امید دا ده چې په آینده کې هم نتیجې ورکړي، زموږ هدف صرف د خلکو په تکلیف نه ده. زموږ هدف دا ده چې د دې وایروس مخه ننګرهار کې، په مشرقي کې او په ټول افغانستان کې ونیسو. تقریبا د زرو کسو دپاره اوس ترتیبات غواړو چې ونیسو او نیولې هم ده. که دې نه اضافه کېږي نور ځایونه ورته موږ تعین کړي دي، که د هغې نه اضافه کېږي نور ځایونه دي، یعنې موږ تدریجي مخکې ځو. حتی موږ کولی شو د پوهنتون له هیله ټوله تخلیه کړو. نور بعضې لوی لوی تعمیرونه دي چې تعلیمي مرکز ده، هلته نور مکاتب دي، یعنې دا ټول نه موږ استفاده کوو. کوم معلومات چې موږ لاسته راوړو او خطر اضافه کېږي، ته مجبور یې چې خپل تدابیر هم اضافه کړي. یعنی موږ هغسې تدابیر نه نیسو چې خطر موجود نه وي او تدابیر ونیسو. ولې موږ جدي قرنطین مسله په تورخم کې نیولې ده؟ علت یې دا دی چې په اخواته په پېښور کې پیښې زیاتې ثبت شوې دي، هلته دا ویروس خپور شوی دی. نو دغه زموږ افغانان چې هلته دي، خامخا به دې ورته مسونه درلودلي وي. بعضې ضد نقیص معلومات موږ ته راغلي دي چې څوک وایي چې ډېرې لري، څوک وایي چې لږې لري. نو دې دپاره یو قوي سکریننګ په کار دی چې هم دا ویروس په ننګرهار کې خپور نه شي، هم په نورو ولایتو کې، او هم ځکه چې دا د مختلفو ولایتونو کسان بندي، نو د افغانستان نورو سیمو ته هم چیزي، دا په خپله هم یو مشکل دی. نو په دې خاطر باندې که ویروس تر ټول افغانستان نه ونه وځي، تر هغې پورې ننګرهار په خطر کې دی. که موږ اوس پېښه هم ونه لرو، که په نورو ولایتونو کې وي، خامخا تماسونه پیدا کېږي، خامخا تګ راتګ کېږي. نو په دې خاطر باندې موږ باید د دې ویروس مخه ونیسو.